ها اوس نیکسٹ ټاپک دی لوډینګ د سیکنډري. لوډینګ د سیکنډري مطلب دا دی چې د پرایمري د ټرانسفارمر چې کوم سیکنډري کوایل دی هغې سره ته څه ولګوې یو لوډ ولګوې. نو چې لوډ ولګوې بچی نو هغې کې به خامخا یو کرنټ تېرېږي. اوس د کرنټ تېرېدو به اوس څه حساب وي یاد ساتئ. دا کرنټ چې کوم پرایمري سایډ ته تېرېږي اوس یعنی د سورس د وجې ګوره په دې پرایمري سایډ ته به یو کرنټ تېرېږي چې هغې ته موږ پرایمري کرنټ وایو او دلته لوډ کې به هم یو کرنټ تېرېږي چې هغې ته موږ سیکنډري کرنټ وایو. نو دا کرنټ پرایمري کرنټ او سیکنډري کرنټ به ټرنز ریشو سره ته د څه حساب وي. نو یاد ساتئ دا برابر دي چې آی پرایمري یعنی پرایمري کرنټ ډیوایډډ بای سیکنډري کرنټ دا ریشو برابر د څه دا ټرنز ریشو برابر ان څه شی دی ان اس بای ان پی. یعنی دا هم داسې لیکلی شو چې ان سیکنډري یعنی سیکنډري سایډ چې کم ټرنز دی ډیوایډ بای ان پرایمري پرایمري سایډ ته چې کم ټرنز دی یعنی ان سیکنډري بای ان پرایمري به برابر د آی پرایمري بای آی سیکنډري الټه دي. ان سیکنډري بای ان پرایمري از ایکول ټو آی پرایمري بای آی سیکنډري. دلته د ټرنز ریشو طرف ته سیکنډري ان سیکنډري بره دی ان پرایمري کته دی او کرنټ سایډ ته آی پرایمري بره دی او آی سیکنډري کته دی. دې ته به خیال کوئ یعنی آی پرایمري ډیوایډډ بای آی سیکنډري به برابري د ان سیکنډري ډیوایډډ بای ان پرایمري. دا ان څه شی ټرنز ریشو دا برابر د څه ان سیکنډري بای ان پرایمري. دا د ټرانسفارمر کې د کرنټس او د ټرنز ریشو به دا حسابي ښه دا به یاد ساتئ. یا دا هم داسې هم لیکلی شو چې آی سیکنډري ګوره د مخکې پیج ته راشه ګوره دا آی پرایمري بای آی سیکنډري برابر د ان دی. زه دې نه آی سیکنډري راوباسم نو دا دواړه سایډونه به څه کوې الټه به کوې. د آی پرایمري بای آی سیکنډري چې الټه شي نو دا به شي آی سیکنډري بای آی پرایمري از ایکول ټو ان دی او ان چې ته الټه کوې نو دا به 1 ور ان شي. دلته ګوره آی سیکنډري بره لاړه او آی پرایمري به کته راشي. ٹھیک شو په دې ځای کې آی سیکنډري بره شو آی پرایمري کته شو. دا سایډ هم الټه کې نو ان لاندې 1 دی دا چې الټه شي دا به شي 1 ور ان یعنی آی سیکنډري بای آی پرایمري برابر شي 1 ور ان. ٹھیک شو که نه. زه آی سیکنډري اصل کې در وباسل غواړم سیکنډري کرنټ اکویشن جوړم نو آی سیکنډري بای آی پرایمري برابر شو د 1 ور ان. اوس هغه آی پرایمري دې خوا راولې چې دا دې خوا راشي 1 ور ان سره ملټیپلای شي نو آی سیکنډري کرنټ به برابر شي د 1 ور ان انټو آی پرایمري. راځه یو اگزامپل په وکړه. ګوره دا دوه ټرانسفارمر دي په دواړو کې آی سیکنډري معلومول دي. ټیک شو جی. پرایمري کرنټ 100 ملي امپیر تاسو ته ګیون دی. د لومبني ټرانسفارمر ټرنز ریشو چې دی 1:10 ده د دویم 2:1 ده. د دواړو آی سیکنډري معلومومه نو آی سیکنډري به برابر شي جی د لومبني دپاره د 1 ور ان. ګوره د لومبني ټرانسفارمر ټرنز ریشو د 1:10 یعنی پرایمري طرف ته 1 دی سیکنډري باندې 10 دی نو ان اس بای ان پی به شي 10 ان اس بای ان پی نه به څه راشي 10. ټیک شو د ان ویلو 10 راغله خو دلته 1 ور ان دی نو 1 ور 10 به شي نو 1 ور 10 نه به 0.1 راشي او آی پرایمري 100 ملي امپیر دی نو آی سیکنډري به 10 ملي امپیر شي. یعنی په دې ټرانسفارمر کې لوډ سایډ ته چې کوم سیکنډري کرنټ دی هغه 10 ملي امپیر وي. د دویم نمبر ټرانسفارمر ته وګورئ د کې ټرنز ریشو دا 2:1 نو ان اس بای ان پی چې دلته ته والی نو 1 ور 2 به شي دې نه راځي 0.2 1 ور 2 نه څه راځي 0.5 ټیک شو. چې 0.5 راشي نو 1 ور ان چې ته والی 1 ور 0.5 نه به راشي 2 واپس 2 شو. جو 2 شي یا 2 چې پرایمري کرنټ سره ملټیپلای شي نو 200 ملي امپیر به سیکنډري کرنټ راځي تاسو سره. لومبني ټرانسفارمر سیکنډري کرنټ 10 ملي امپیر دی او د دویم ټرانسفارمر سیکنډري کرنټ څومره دی 200 ملي امپیر. بچی دا د کرنټس حساب کتابو په ټرانسفارمر کې او فارموله سوا آی سیکنډري از ایکول ټو 1 ور ان آی پرایمري ښه چې دا دلې درځي چې ریږي دا نه. ټیک شو جی. یاد ساتئ په ټرانسفارمر کې چې د پرایمري سایډ کم پاور وي هغه برابر وي همیشه دپاره د سیکنډري سایډ طرف ته چې کم پاور وي ښه د پرایمري پاور برابر وي همیشه دپاره د سیکنډري پاور. دا په ټرانسفارمر کې د پاور چې ده نو مین غټه خبره ده. دا به څنګه اوس معلومو ګوره دلته وګورئ پی پرایمري یعنی پرایمري پاور برابر د څه ده پاور فارموله څه ده وی آی پاور فارموله څه وی آی نو پرایمري پاور به برابر شي وی پرایمري یعنی پرایمري ولټیج او پرایمري کرنټ
او سیکنډري پاور به برابر شي د وی سیکنډري ولټیج او ورسره آی سیکنډري کرنٹ. ټیک شو کنه. اوس هم ته پته ده چې آی سیکنډري بره موږ ووې دا برابر د 1 اوور n انټو آی پرایمري او وی سیکنډري سره برابر ده. وی سیکنډري برابر ده د ان وی پرایمري. تاسو دنه مخکې وی کنه چې وی سیکنډري بای وی پرایمري از ایکوال ټو n نو هغه وی پرایمري ته موږ دی خو راوستو نو وی سیکنډري برابر ده شو n وی پرایمري. آی سیکنډري د 1 اوور n آی پرایمري برابر شو. وی سیکنډري د n وی پرایمري برابر شو. نو راشه د آی سیکنډري او د وی سیکنډري د ویلیوز چې ده د په دې اکویشن کې پټ کې د پی سیکنډري په دې اکویشن کې پټ کې نو دا ځون ته کی حساب جوړ شي. پی سیکنډري به برابر شي د 1 اوور n ګوره پی سیکنډري به سره برابر شي. پی سیکنډري به برابر شي دا به برابر شي د وی سیکنډري په ځای سره ولګو 1 اوور n آی پرایمري او د آی سیکنډري د وی سیکنډري پی سیکنډري پاور دی دلته د وی سیکنډري ویلیو واچو. وی سیکنډري ویلیو سره n وی پرایمري او د آی سیکنډري ویلیو سره 1 اوور n آی پرایمري. دا چې کله تاسو په دې کې پټ کې نیکسٹ پیج باندې راشه دا به سره برابر شي پی سیکنډري برابر شي 1 اوور n انټو n وی پرایمري او آی پرایمري. n سره سره خوړو او نو لاندې پی سیکنډري برابر شو د وی پرایمري آی پرایمري او دا وی پرایمري آی پرایمري خو پرایمري پاور ته وایي پی پرایمري یعنی سیکنډري پاور برابر شه د پرایمري پاور. او دا کوم پروف کوله چې د سیکنډري پاور ګوره همیشه لپاره په ټرانسفارمر کې د پرایمري پاور برابري په ټرانسفارمر کې پاور سیمي ښه پرایمري او سیکنډري سایډ ته د کې چینج نه راځي. ټیک شو جی دا خبره وشوه. اوس دې نه پس یو ډېر ضروري ټاپک دی او دا ټاپک څه دی ریفلیکټډ لوډ. څه شی دی جی ریفلیکټډ لوډ. د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی ته چې کله سیکنډري سایډ ته یو لوډ ولګې سیکنډري سایډ ته څه ولګې لوډ ولګې لوډ لکه دا وګوره دا لوډ لګېدلی دی RL. نو دلته دا سورس چې کوم لګېدلی دی دې سورس ته دا لوډ چې دی دا ګوره داسې اکچوال لوډ نه ښکاري ځکه چې په منځ کې دلته پرایمري وایډنګ هم راشي د سورس څخه مخامخ ګوره پرایمري وایډنګ هم راغی سیکنډري هم راغی. نو اوورال دته دا لوډ چې کوم ریفلیکټ کیږي د سورس طرف ته نو هغه د اکچوال لوډ دته نه ریفلیکټ کیږي بلکې دا نور د وایډنګ مانګز پکې یو ځای شي نو دته دا لوډ چې دی بیا هغه اکچوال لوډ نه ښکاري بلکې دا لوډ دته بیا چینج غونته کې ښکاري. نو دا لوډ چې کوم د سورس ته ریفلیکټ کیږي دته څه وایي ریفلیکټډ لوډ وایي او خامخا دا وایډنګز په دې کې خپل اثر پیش کوي نو دا لوډ بیا د سورس ته هغه شان نه ښکاري نو په دې وجه د کرنټ او د ولټیج په ویلیوز کې ډېرې مسلې راځي. ټیک شو دا مسلې به حل کوو. اوس دا ریفلیکټډ لوډ څه مطلب ګوره ریزسټنس چې کوم پرایمري سایډ ته دی د پرایمري سایډ خپل یو ریزسټنس دی چې هغې ته موږ آر پرایمري وایو هغه د اوهمز لا مطابق به د څه برابري هغه به برابري د وی پرایمري ډیوایډډ بای څه آی پرایمري. ګوره دا چې کوم ریزسټنس دی دا پرایمري سایډ ته دی آر پرایمري دا برابر د څه شو وی پرایمري ډیوایډډ بای آی پرایمري. دا پرایمري سایډ ته چې کوم ریزسټنس دی ټول اوورال. دغه شان سیکنډري سایډ ته چې کوم ریزسټنس دی هغه RL دی او هغه به د څه برابري هغه برابر دی د وی سیکنډري بای آی سیکنډري وی سیکنډري بای آی سیکنډري. اوس دا دواړه آر پرایمري او RL پرایمري سایډ ته چې کوم ریزسټنس دی او سیکنډري سایډ ته ریزسټنس دی د دې یو ریشو والی یعنی آر پرایمري ډیوایډ بای RL والی دا به څه برابر شي نو آر پرایمري تاسو بره ووایي ویلیو څه وه وی پرایمري ډیوایډډ بای آی پرایمري او هول ډیوایډډ بای RL وی سیکنډري ډیوایډ بای آی سیکنډري وی پرایمري بای آی پرایمري لاندې وی سیکنډري آی سیکنډري دا وی سیکنډري آی سیکنډري چې بره لاړ شي دا به څه شي آی سیکنډري بای وی سیکنډري به شي. ټیک شو آی سیکنډري بای وی سیکنډري دا یې داسې لګولی دی دا کراس کې راغلی دی آی سیکنډري بای وی سیکنډري چې دی استاد دا دی آی سیکنډري بای وی سیکنډري او هغه
وی پرایمری بای آی پرایمری چې دی هغه ستا دا ته لګېدلی. ټیک شو. وی پرایمری آی پرایمری دا شو. ټیک شو. او آی سیکنډري بای وی سیکنډري دا شو. ټیک شو که نه. نو دا چې تاسو حل کې تاسو ګورئ وی پرایمری بای وی سیکنډري دا د څه برابر دی؟ دا خو 1/n دی. ګوره چې وی سیکنډري بای وی پرایمري و نو موږ ورته ټرنز ریشو n وی که نه. وی سیکنډري بای وی پرایمري ته موږ څه ووې؟ څه به وې؟ n به وې. ټرنز ریشو n. نو هغه خو وی سیکنډري بای وی پرایمري و. دا خو وی پرایمري بای وی سیکنډري دی. نو چې وی پرایمري بای وی سیکنډري دی دا n نه دی، 1/n دی، الټه شوی دی. دا شان آی پرایمري بای آی سیکنډري ته به موږ n وې. نو دلته خو آی سیکنډري بای آی پرایمري دی، نو دا هم 1/n دی. نو دا 1/n او دا 1/n دا دواړه یو بل سره څه دي؟ ملټیپلای شو، نو 1/n سکویر شو. یعنی آر پرایمري ډیوایډ بای آر ایل. آر پرایمري او ډیوایډ بای آر ایل ویلو سره له دلته وګوره دا آر پرایمري بای آر ایل دا چې ما حل که نو جواب سره راغی 1/n سکویر. 1/n سکویر. اوس دې ته نه چې ته آر پرایمري راوباسې نو دا آر ایل به اخوا بوځي، نو آر پرایمري برابر شي د 1/n سکویر انټو آر ایل. یعنی پرایمري طرف ته چې کوم ریزسټنس دی دا به برابر وي د آر ایل انټو 1/n سکویر. آر ایل انټو 1/n سکویر. دا ګوره 1/n سکویر پکې دا پکې یو اضافي یو ټرم راغی، نو دې سره به د لوډ چې دی دا به اوس هغه شان نه ښکاري څنګه چې د اکچوال لوډ. لکه ګوره دا یو اګزامپل دی. ټیک شو. د اګزامپل ته تاسو وګورئ، ورپسې یو اګزامپل بل هم دی. ټیک شو. نو داسې کوو، دا دواړه اګزامپل دی. اګزامپل نمبر 14.7 او ورپسې 14.8 دا او ورپسې یو ټاپک نیم بل. دا انشاءالله بیا نیکسټ لیکچر کې دا ډسکس کوو. د لیکچر دپاره دا کافي ده. ښه صحیح شي. اوکې، السلام علیکم.